چوکیانی سسم پکو ورا چو جوان تاسو تیروی کنا نو اغه کې با هر یو لمحه چی تاسو اغه پکار چر فائدې خردی دا مطلب نه رچی هر وخت په منکار کو پدې کې موږ خوراکوم کو پدې کې موږ اودکیږم پدې کې موږ انجویمنٹ کوم کو ملګرو لپاره ټایم ورکو او خاندان لپاره ټایم ورکو رشتہ داران لپاره ټایم ورکو کنه خو بنیادی سیز بدای چې بای مونږه دا سه کار لپاره اومي او ټایم دا کو چې اغا زمونږ د پاره د فائدې وي چې اغا زمونږ د مستقبل د ژوند د پاره اغا ضروری وي لکه مونږ با بنیادی کار دا کو چې خپل سټډیز دا پیسہ بس بالا جاب بمی پما به ذمہ داری راځي کنه نو کم از کم گھنٹہ دعا یا سر کنا اس دغه ٹائم پتہ سنگا یوز کے سنگا بے استعمال ددی بہترین دغه دا چې انسان یو سکلز تک ای سکولی سکلز دی کنا پوری دنیا کی او دنیا خو یو بالکل یو ڈفرنٹ پلیس تھے اس مخ کی چیز کو کنا مخ کے خوبا 50 سال بعد او 20 سال بعد او 30 سال بعد به فرق راته او بدون براته اوس خو تقریبا کال کې شپږ میاشتې کې دنیا بدلیږي نو هغه نوی چې کوم یعنی د دنیا ریکوایرمنټس دي ضروریات دي او هغه کې به ژوند څنګه تیرې سروایو کې به څنګه سروایو مطلب دا چې ته به ژوند صرف نه بهترین ژوند به څنګه تیرې لکه چې سبا له خو به ته خو اوس ماشومې سبال و تم مشر کے گئے سبال و پتا نور خلق ذمہ رہی تب خلق گائڈ کے تب خلق گائڈ کے نو زغوانم کہ زمنگ بچی تاسو اگر پٹول دنیا کے خلق پل معشومان تا خپل اسٹوڈنٹس تا دا چی دا اگئی تا صحیح گائیڈنس ورکی نمبر ایک خبر بزین کے کہہ دئی دا چدا بزین کی وہ خبر کہہ دی چ وی آر دا بیسٹ ٹھیک چھو زان تبا یو آر دا بیسٹ ماں اس کے مل جب بھائی ز رومبے ہو چتدا ہوا چ بھائی ز بیسٹ نیم یا ز دا ز خو بیکار ہے رومبے خو تازان لبس شکست ہو ٹھیک چھو نو خبردار چ رومبے بتا سو زان تو چ بیسٹ خو بیسٹ نام مطلب چ بس دا بیسٹ مو چ سو ہم نو ٹھیک تے نا بیسٹ مطلب دار چ ز خپل جوان بہترین کولے شم دیر خلق با مایوسا گئی خو زو مایوسی نمان دیکھا چھے زمونگا ایز اے مسلم یقین دے چھے اللہ تعالیٰ زمونگ مددگار دے مونگ دا آغے گریٹ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیروکاریو چھے اگوی پا کم حالاتو کے یو انقلاب دنیا کے راوستو په کوم حالاتو کې په ډېر ګران هدامو خو ډېر آسان حالاتو کې نو بچے سٹارٹ پاخلو د سیشن خدا سے انداز سره به سٹارٹ اخلو چې موږ به دا اراده کو چې بای موږ به چې کوم زموږ کلاس ورک دی مور پلار موږ دلته رالیږي نو هغه موږ بیسټ کوو ٹھیک شو او بل به تاسو ستاسو ټیچر موږ چې دلته یو ایته کلیئر کٹ وای چې سر په دې سیز مونږ پوهېږو په دې نه پوهېږو مونږ یو دې پاره مونږ دې پاره نه چې بس زه به خبر کوم او که بھائی تاسو پوهېږو که نه پوهېږي نه دا خبره غلطه ده مونږ خو به هغه کار کوو چې بھائی تاسو بھی پوهېږي هغه انداز سره به پڑھائی کوو چې تاسو بھی پوهېږي ہے نا نو یو خو دا خبر دی ما چې تاسو راغلی چې مونږ لومبے زموږ دا کلاس مونږ یو سٹارٹ واخلو او بیا په دې خبر باندې غور کو چې موږ باید دې سیشن سٹارٹ شو نوې سیشن سٹارٹ شو چوټیان نه پس نو هغه کې موږ ډیلی یو خو یو ټیپ ځان سره کې دی ډیلی ځان د خپل سټڈی دغه دا کې زیات نه زیات دوه گھنٹې ٹھیک شو خو داسې ورځ به نه بیایي چې آی کې به تاسو سټڈی کوئ که دوه گھنٹې نه شي کولی یو گھنٹه کوئ ٹھیک شو که یو گھنٹہ نشی کولے نیمہ گھنٹہ خو وای چې ورګه دا لکس بزز دکم بای دن زما موډ نشته
خو زیرو بنی سٹڈی به زما زیرو نی زما نن موډ نه کیږي سٹڈی ته خو زه بس ټیک سي دایو نیمه ګنټه یا 15 منټ بس دیو پنځه شپږ الفاظ خو د انګلیسي تک ډکشنری به وګورم یا به د ساینس یو وړه تیوري زده کړم کنه یا بس یو معمولی دوه درې لاین بس زده کړم خو زما ورځ بس زیرو سٹڈی کې نه ځي نو تاسو یقین وکړئ تاسو به چې کال تیریږي یا پنځه شپږ میاشتې تیریږي تاسو به دومره سیزونه راغلي او بل د لرننګ دا اصول دي چې تاسو بیار بار بیا ریپیټ کوئ ٹھیک شو ریپیټیشن تاسو ته یو سیز به راځي بیا به یېرېږي بیا به راځي بیا به یېرېږي خو چې تاسو بار بار ریپیټ کوئ نو هغه ستاسو دا دماغ چې هغه اکسیپټ کړي چې بھائی دا سړی د منلو وال نه دی خو بد دا سیز وسره ده بس یاد کړه چې دی او که نه تاسو وایئ چې ما نه هېر شو بد دا خو نه یادېږي نو دا دماغ هم بیا سړي سره کوآپریشن او تعاون نه کوي که نه نو امید دی چې تاسو چوټیان هم ښې تېرې کړې او امید دی اوس چې انشاءالله دا سیشن به بهتر تاسو ساینس سټوډنټس که نه پری میډیکل پری انجینئر که نه نو انشاءالله سٹارټ پاخلو بوکس ځان لا برابر کوي ښه لکه چې سټوډنټ اتیار بک دی چې سره بک نی او پین نی نو بیا هغه هغسې فائټ نشي کولی که نه اوس خو ما دا یو څو خبرې تاسو سره وکړې که ستاسو ذهن کې څه سوال وي یا تاسو وایئ چې سر مونږ داسې دا سیشن سٹارټ کړو دا مونږ په خپلو کې مونږ خپل خلک یوس که نه مونږ هغه دور نشته چې بھائی دلته چا بل چا حکمرانی دا یا دغه دی یا دلته زه حکمران یم یا تاسو رعایه نه دا نشته دا زمونږ فیملی ده زمونږ خپل خلک دي ټول پښتانه دي که نه او د دې علاقې خلک دي که هغه د هر ځای دی که نه نو اوس خو 10 بجې کېدو والی دي مونږ دا ختم القرآن کوو دغه نو که ستاسو ذهن کې داسې سوال وي چې نن تاسو یو سیز زده کړئ نن یو داسې تپوس وکړئ مانا کمال راځي زه دعوا نه کوم چې زه چېرته انسایکلوپیډیا یم که نه یو داسې تپوس وکړئ چې کې تاسو ته مشکل راغلی چې ځکه نن تاسو یو سیز زده کړئ دا تاسو مونږ د سټڈی هغه طریقه چې ده که نه چې هغه تاسو ووایئ چې یاره دا څنګه وي نو شابه که تاسو کوئ یو کس بس اوس تپوس وکړئ د سټڈی باره کې یا د انګلش باره کې اسپیشلی زما سبجیکټ انګلش دی که نه د دې باره کې که تاسو یا د سټڈی باره کې که نه ہاں یو تپوس شابان خبر کلار ہاں تو ہے پر انگلش کتا تو ٹولنا گران شیئر سے گرامر ٹھیک شو په لینګویج د کولو کې ګرامر او وکابلری دا دوه بنیادی سن ګرامر څه مطلب رولز ریګولیشن اصول ٹھیک شو ګرامر تا ته لار ښیي او که تا سره وکابلری نی نو ګرامر ستا هغه سے هیلپ نشي کولی مطلب دا رہے چې طالبہ ٹینسز هم درځي طالبہ ناؤن پروناؤن هم درځي خو که تعالی د یو سیز نوم نه درځي په انګلیش کې نو بیا هم ته نشي شي کولی دا دوه لازم ملزوم دي ٹھیک شو نو ګرامر ډیلی د ډکشنری نه خیر بیا بس گای بګای تاسو زوایم چې دې کې دا ډکشنری واخلې یا داسې دا کنه نو وکابلری با درې درې الفاظ که تاسو ډیلی یادوي نو زما په خیال چې په کال کې بس تاسو دومره وکابلری ولب شي چې تاسو په لیکلو هم کولی شي او تاسو سپوکن هم کولی شي که نه او که څه داسې مسئله نو به مونږ ډسکس کوو ښه پرنانسیشن دی څنګه به ولت پرنانس کې ګرامر به د هغې ګرامیټیکل دغه به څنګه وي او وکابل څه مطلب دی ذخیره الفاظ چې تاسو که الفاظ زیات دي بھائی چې دې ته په انګلش کې څه وایي دې بوټي ته په انګلش کې څه وایي که نه نو اکثر مونږ الکان مسئله دا راشي سر ما خو ګرامر راځي خو ما ته دا پته لګي چې دغه ته څه وایي بکیانې ته څه وایي توت ته څه وایي یا دا جامبخت دا دا چې کرل شي دي ته څه وایي شوملو ته څه وایي سر ما خو کور کې دا دکړو ما له خو ګرامر راځي خو ما له خو دې نومونه نه راځي دغه به کابل به هم تاسو زه کولو کوشش کوي ښه بس نن دپاره دا ډېره ده ښه
ان شاء الله بیا به بورډ ورکوم کو او کتابونه تاسو برابر کی خټ بچو ٹھیک شو ها تاسو وینئ صحیح شو کنه بچا کنه ٹھیک شو بچا